السلام عليكم دوستانو شهر ولا بسترقه بسترقه رول ولا ناس يبرا ورا سدو وطريقه شولا او دي اس بي اسماعيل سي مرتمه كده اسماعيل شو ولا ناس يبرا ورا سدو ولا ناس بينال ترى ورا طريقه شولا ولا ناس يبرا ورا سدو ميدان جنب مولانا كرم الرحمن بندال تلاور سيدو دا شكرا بول جاڑی راور سيدو دا تاریخ 16 مولانا صاحب راور سيدو ما شاء الله جل سايد رستر دا نانا تو مولانا صاحب آغا بانشو مورتی کو او مولانا صاحب نننن تو اینڈ او کو او مولانا فضل الرحمن دیر تنان وسیرا غری دی ورتا او فلسطین فلسطین السلام علیکم بندا پتنگ فلسطین اور اور اسو تو میدان گرم کڑے دے ما شاء الله كم بسكاج ولا دي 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 كيلي شقايدين مشران تفكاري شكم ملقين بسكاج ولا دي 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 رسطلار سي شنين قايدين مرتلان دي جسمرا مجمنا پندال دي ابو تفكاري جزاك الله جزاك الله جسمرا ملقين دي جزاك الله مولانا محمد رحيم سيب اغوي مولانا سيب تا دمان کی دا طرفنا اغوی سوریا خیل مانکی طرفنا اغوی چوغا پیش کئی اغوی تا دعوت تے کہ فرا تخبا مولانا سیب تا پیش کی اخری جمعیت دا جمعیت طلبا اسلام نکار کنانو دا اغوی آواز دا پختر خواد آوامو دا اغوی آواز جناب الحاج اکرم خان درانی سیب تا چه اغوی راشی او تاسو سره مخاطب شي جناب جلال حاج اکرم خان درانی صاحب سابق وزیر اعلی خیبر پختونخوا چراشي او د خټک
چه کم ملگری منظورو تا تلی چه فورن راشی اخفق پلش اسقنا آغای سنبال کی نحمد و نصلي على رسول الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم جناب قائد جمعیت قائد اسلامی تاریخ حضرت مولانا عبدالرحمن سے جناب مولانا طورحمان سے صوبائی امیر جناب طلحہ درویش سے جنرل سیکرٹری زیدی امیر کاملان اور زمونگ دیر گران لیاقت خٹک سے احد خٹک سے زدری صوبائی جماعت زیدی جماعت تحصیل جماعتنو اور خصوصاً لیاقت خٹک سے احد خٹک سے دزر دتل نہ شکریہ ادا کوم کہ دوی نن پدی زیبان دے پدی سخت حالاتو کے کم خدمات پیش کری دی او دا جماعت ورکرانو تا ہم خرج تحسین پیش کہوں زکر چی دا سمر خلق ننا دی مولانا سے بوس روان کو دمر خلق پلارو باندے بگاڑو کی دی و تاسو دا افسوس سرا زی چی دی اما لبنا سے خواف کرے دی یہ طول خلق با پکرانا سے علان کی لوئے زی دی وہ بیام دا دی خلق دا جوگان دی خلق بار اولار دی پچاتون اولار دی پروڈون اولار دی پاغی یوزل بیاز دا استاش و شکریہ دا کون قدر منو نن بیاد انتخابات آغاز شوئے دی او پا 8 فروری بندے با پا ٹول ملک کے او پا دے صبح کے او پا دے نوخار کے الیکشن ہوئی دا الیکشن دانا دے چی پا 8 فروری دے دا الیکشنو نا چی پاکستان جوڑ شوئے دے او جمہوریت راغلے دے دا آگے وقت نیوہ سلسلہ دا چی رازی امونگ بدا سوچ کو چاہا کم حکمتو نا دا سے راغلے دی چاہے دے عوام و دا فلاح دے بہبون او دا دے صبح دا وسائلو دے استعمال روستلو پیداوار دے پرکار کرے دے زبا مقصدی خبر پلند الفاظو قوما زکر چی وقت نازک تے مولانا فضل رحمان سے بوم تاسو تا تفصیلی بین الاقوامی ملکی او دا دے صبح پا حالاتو بندے تفصیلی خبرہ کئی قدر منو دل تزا لر نظر تزما زد ایم ایم ای حکومت چاکرم خان درانی وزیرالاو آغام دستاسو کو مخ کیک دما زمان آباد امیر حیدر خانم وزیرالاو آغام دستاسو کو مخ کیک دما او بیاد ادے منفی شریف دمونگ عزت من پر ویس خٹک سے بند دے صبح وزیرالاو اقام تاسو تک دما او بیاد آگے نفاد محمود خان سے بند وزیرالاو دا سو خبر تاسو پا مخ کے دما زکنن تاسو پا مخ کے ولارے ما زبا پٹاڈا پر زان پیش کہوں چھ ما دے صبح دے پارا سکڑی دی ما دے خلقو دے پارا سکڑی دی او تاسو تا پکار دی چھ زمانہ تا پوسو پہ ہو جی جواب دار کما تاسو مانا تا پوس نہ دیکھڑے خوز پخپلا جواب دیم ستاسو تا جکل زمان حکومت جور شو دگے صبح وسیل صرف پکر و بر برو پیوے جاگا و منتظر تر بیلینا رتلے دا بجلینا دگے صبح اس قسم وسیل نو این ایف سی وارڈ نو شوے او دل تا پجش پکر برو پیو مانی دا صبح چالے دا پاگے کے قدر منو من کوششو کو او منگ سیمینارو کو پاگے کی میرے آئل او دا گیٹس کمپنی تا بار ملکنو نا راوستے او پا کوہات پا کارک پا ہمگو کے رنبے گیس راواتا او نن داگے نا گیس نا تاسو تا 38 ارب روپے سالانا دے صبح تا راجی دادا دے صبح پای دوار جمعیت علم اسلام دور کرے دا گیس صبح
په مرکز باندې د بجلی بقایا وا هغه سره مې سالیسی وکړه او دې صوبې ته مې 110 ارب روپۍ راوړې او ستاسو بچو ته مې مفت کتابونه او سامان پکړې دي. هغې نه بعد ملکان تریو پاور هاوس مې درته جوړ کړ چې د هغې نه 4 ارب روپۍ راځي او د دې صوبې خزانې ته راځي او په مردان کې یو غټ نهر دی چې هلته آبادي ځنه کېږي. او بیا نور هم داسې ډېرې خبرې دي چې اصلاحات دي، یونیورسټیانې جوړې شوې، کالجونه جوړ شول. دا تاسو په نوښار کې چې نن قاضي میډیکل کمپلیکس دی د هغه اکرم خان دورانی او جمعیت علما اسلام تاسو ته جوړ کړی دی. او د دې نه علاوه په پتي کې کالجونه، په نوښار کې کالجونه، او د دې پل چې دا دلته زمونږ آزرا نوخار اخو دیخو په دریاب باندې پل هم اکرم خان دورانی صاحب تاسو ته جوړ کړی دی، بل چا نه دی جوړ کړی. تاسو واپس ځای راځئ. اوس دا دی چې موږ اصلاحات وکړو، کتابونه مې درته موف کړل، په جیل کې مې اصلاحات وکړل. خدای مې جیل ته مه بوځه، د 25 سال قیدی به و، خو ده به بیا د خپلې ښځې سره ملاقات نه کېده. اوس مې په جیل کې درته زبردست کمرې جوړې کړې دي، او چې څوک د 25 سال نه اونڅه دي نو دی د خپلې ښځې سره 3 ورځې ښه په ارام تېرولی شي. ولس غواړي یو ځل بیا اکرم خان وزیر اعلی، ولس غواړي یو ځل بیا، ولس غواړي یو ځل بیا، ولس غواړي یو ځل بیا. حالانکه تاسو په هغې وخت کې دا دیر دیر نه موږ ته جمعیت ته یو ممبر را کړی و، مولانا مجاهد صاحب، و د هغه قدر ما څنګه په زر ممبرانو نه زیات و. زه نن هم د هغې ته خراجاتي او سلام پیش کوم، مولانا مجاهد صاحب ته. نوره چې تاسو وګورئ انډسٹری اصلاحات کی روډونه روغل جوړ شول، یونیورسٹیانې کالجونه جوړ شول، او زما په وخت کې په دې صوبا باندې 14 ارب قرضه وه. څومره وه؟ 14 ارب روپۍ قرضه. آغا ما په حکمت باندې 8 ارب داخله کړه او صرف 8 ارب پاتې وه. اوس تاسو خیر دی دا هغه بند کړي. ما ایک نوره مولانا صاحب ته زر در لګیا یم، یو تفصیل تاسو ته بیانوم چې دا ضرورت دی. هغې نه بعد چې کله مونږ په دې صوبا کې بیا دا حیدر خان حکومت راغی، حیدر خان د دې صوبې قرضه په تاسو باندې ورسوله 27 ارب تا. دا په نیټ باندې او په فیسبوک موجوده ده. او چې پرویز خټک صاحب او محمد خان صاحب راغل نو دا قرضه لاړه 987 ارب تا. دا سما ته په دې صوبا کې دا د پرویز خټک صاحب پور دی. دا ماته ډېر عزتمند دی. زبا آغا خبره کو ما سره په سټیج باندې قدرمن ورور او وراره ناستی و ددن دا تپوس کوما چې قرضه دې 987 ارب ته ورسوله، ما ته په دې صوبا کې یو میگا پراجیکټ وښه چې تا جوړ کړی یا محمد خان جوړ کړی. آج ټوله قرضه په سوشل ورکر باندې او دې پی ٹی آئی په ورکرانو باندې تقسیم کړه چې نن کیس نیب تتلی دی. خو د افسوس خبره ده چې کله ضرورت شي نو خلک پاک شي، او چې کله ضرورت نه بیا په هغې وخت کې خلک ناپاک وي. ده اوس په دې بنیاد بی آر ٹی دی دا وایي چې مونږ غټه منصوبه جوړه کړې ده په بی آر ٹی کې. اوس موجوده چې کوم نیب کار کړی دی په دې کې تقریبا 20 ارب کرپشن په لاس ما په لاس معلوم نه چې راغلی دی. او نن وایي چې بی آئی ٹی سہولت ورکوي. تاسو ته پته ده چې بی آر ٹی کې مونږ څومره د کال مفت پیسې ورکوو هغه چې چا سره مونږ اګریمنٹ دی. اوس موجوده مونږ 4 ارب روپۍ سبسیډي ورکوو، او دا بسونه دا چې اوس د میاد پوره شي بیا بزی او ته بسو پورې سبسیډي ورکوي په دې باندې. دا دې منصوبه چې 40 ارب نه شروع او 120 ارب تدا ورسېدله. دا سه ملم جبا ده
داسې په بخور کې پېښور ویلی هاوسینګ سکیم دی هغه چې تاسو وګورئ په هغې کې کوم کرپشن شوی دی بیا هغه دې قبل یو ورسره په دې چرسا د روډ باندې سکیم دی نو دومره لوی کرپشن شوی دی او د افسوس خبره دا ده چې پرویز خټک صاحب وایي محمد خان ناسی چې ده څه اختیار نو داسې وایي که نه وایي چې اختیار یې نو په اختیاره کې ناستې ولې او بیا و دا نه وایي چې اختیار دی چا و اختیار اعظم خان و چې نن ودماف جوګوا جوړ شوی دی په عمران باندې او دلته هم یو د ملک ریاض دی د بیوروکریټ ملک ریاض دی د هغه نام شهاب علی شاه دی دغې دوه کسانو دې صبې لوټ مار کړی دی آخو ودماف ګواه جوړ دی خو زه مطالبه کوم چې دغه هم اوچت کوي ته درې ډنګونه ورکه چې د دې صبح کرپشن معلومیږي او که نه خو د افسوس خبره ده چې پرون نه موږ بل اورې نوی وزیر اعلی جوړ کړ او دې هغه ته چې د کومو حلفو دی د بلوچستان نه راغوښتی وو چې ته هم د دې صبح ډېر زیات خدمات کړی دی په فراډ روغې کې نه دا ټولې هغه شرمناکې خبرې دي چې که چاته تفصیل راوباسي مونږ خدا وایو مونږ باندې غلط الزامونه ولګول چې ملایانو ته دې په اسلام آباد سې جوماتونه ورکړي دي وی چې هلته دې نوکرۍ ورکړي دي ډومیسایل دې جوړ کړی دی خلکو ته دې کورونه یې لټ کړي دي خو شکر دی چې هغې وخت آرمی چیف فیض حمید او عمران مونږ هلته پیشیانې وکړې خو په جمعیت علما اسلام او په اکرم خان دورانی وارو په کرپشن رانغی او زه تاسو ته وایم چې پرویز خټک صاحب خبره کوي چې عمران خان ما اوس وپېژند څه وایي اوس مې وپېژند پنځه کاله وزیر اعلی و دا یې نه پېژند او څلور کاله چې و په هغې کې وزیر دفاع و چې ټولې انټیلیجنس ادارې د ده سره وې خو نه یې پېژند او زوی یې څه وایي زوی یې وایي چې دومره تاوتریخوالی دی چې زما بابا د دې مخه نه ویني په تاوتریخوالی خو پوهېږئ که نه که نه پوهېږئ چې دا نن سبا پکړ دکړ شروع دی او چې د داسې حق اجازات نه کوي نو دوه خبرې دي چې که چېرته د زوی خبره ټیک وي بیا تاسو د خوشحال بابا لمسی او اولادی که د چا یې هغې هغه تورزانو وکنو هغه بهادر وکنو هغه د ودرېدو سړی و د انګرېزانو که که نو هغه د خپې د خویولې ول خو نه و که نه هغه په سینه د جنګولې ولو نو که چېرته دا زوی خبره رښتیا وي نو دی د خوشحال خان بابا لمسی کې دی شي چې وتښتېده او تاسو چې څوک د تاسو تاریخ خرابوي او څوک چې تاسو ته شرم راوړي تاسو خو خټکی په دې به خفه کېږئ نه خفه کېږئ که نه ودرېږئ چې تاسو خفه کېږئ په خپل شرم باندې که نه خفه کېږئ او بیا چې خفه کېږئ نو بیا خو به دغه اوس چې پارټي جوړه شوې ده زه نور څه نه وایم چې څنګه جوړه شوې ده دې ډولکی ته خو به نه یامېږئ که نه د دې ډولکی نه خو به هغه ګرځئ که نه او یې چې د محمد خان اختیار نو نو چې اختیار دې نه دی بې اختیاره خو په کور کې کونډه ښځئ څه شی وي کونډه ښځئ نو تا چې د کونډې ښځې غوندې پنځه کاله تېرول نو نن خو موږ یوه روپۍ نشته تنخې نه پوره کېږي او یې چې پی ډی ایم راغی هغې هلته ډېر زیات نقصان وکړو دې صبح کې پی ډی ایم چرته و دلته خو محمد خان و او پرویز خټک او نن تنخواه نشته ده قرضا لاړه نو څو ستاسي عرب ته او نن ما ته وزیر اعلی ویل چې د وفات شالا دې وبخي چې موږ 25 فیصد د نوکرو تنخواه کټ کوو دا نشو خلکو ته ورکولی ما نوکرۍ مه کوه بیا خپل کور ته لاړ شه خو چې دا شرمول جوړ نه کوي چې تنخواه کټ کېده
نو زه تاسو ته صرف دومره خبره کوم چې نن د ستاسو او زما په مخ کې څوک ناسته دا قائد حضرت مولانا فضل الرحمان دی نن په عالمی اسلام دنیا کې یو نور پښتون او نور ملا او چې ودرېږي د فلسطین د عوامو سره د غزه سره ودرېدلې دی او که نه او تاسو ته سلام پیش کوم خپل امیر صاحب ته سلام پیش کوم د صوبې جنرل سیکرټري او ټولو خلکو ته چې په دې غریبي کې چې موږ نه پیسې نشته تاسو لس کروڑه چندا وکړه او د ستاسو چندا مولانا صاحب په خپل لاس ورکړه او فلسطین ته ورسېدله او د دې ملک هغه حکمرانان چې نن دې سره مدد نه کوي پروردګار به یوه ورځ د دوی نه تپوس کوي چې حکمت مې درکړی و هلته ماشومان مړېدل هلته ښځې مړېدلې او ته خپل پایاشي کې ناست وې مولانا صاحب دا وس رسېده چې د بلوچستان پورې د کراچی پورې د پېښور پورې او د دنیا ګوټ ګوټ ته د هغې مظلومو پیغام ورسو زه وایم چې نن ضرورت دی په دغه ملک کې خلک وایي چې پلانې به نن سبا دا لوبه لګېده چې څوک وایي چې دا وزیر اعظم دی او دا وزیر اعلی دی او خدای پاکه دا فیصله خو پاتې ده مونږ وایي چې انشاءالله مولانا فضل الرحمان وزیر اعظم دی د دې ملک تاسو ته وایم پښتنو ودرېږئ نن د افغانستان د خلکو سره ظلم و کوم یو پښتون و چې د افغان خبره کړې ده یو پښتون و چې په ډډه وکړله چې د دې سره زیاتای ده نو تاسو ته خو د پښتو خبرې هم ښایي تاسو ته خو د پښتو نه بعد د دین خبرې هم ښایي او زموږ علما ناستي په هر ورځ نکاحونه هم درته تړي او په پلار په قبر دې مخکې وروستو ولاړ وي د بخلو دواو کوي نو تاسو ما سره وعده وکړئ چې په نوخار کې چې دلته الیکشن دی چې دلته څوک د جمعیت علما اسلام ټیکټ چاته میلاو شي هغې ته به ووټ ورکوئ پاسئ د پښتون پسه داسې نه داسې نه ودرېږي چې څوک نو ناست سړی وي زه به بیا وایم چې دا سړی چې دی دا په زړه نه دی راغلی د پښتنو غوندې وعده وکړئ چې موږ به دې ته نه غواړو چې څوک دی موږ به کتاب ته ووټ ورکوو کتاب ته به ووټ ورکوو او مولانا فضل الرحمان ته به ووټ ورکوو ماشاءالله داو سابقا وزیر اعلی او انشاءالله آئندہ وزیر اعلی جناب اکرم خان درانی سے چې تاسو سره مخاطب وو دلته خلک ګرځي وایي بابا یو ځل بیا وزیر اعلی دی ورته وایم دا خوبونه مینه وزیر اعلی به سره به سره د جمعیت علما اسلام وي انشاءالله ولزی په دې خلک مه دوکه کوئ چې دلته بیا روان دی دا ستاسو قصه ختمه شوه انشاءالله د برګي جنډې حکومت را روان دی انشاءالله دعوت ورکوم زموږ ستاسو ډېر درون او خوږ ګرور مشر سابقا تحصیل لازم جناب احمد خان خټک صاحب ته چې هغه راشي او د تاسو سره مخاطب شي جناب احمد خان خټک صاحب بسم الله الرحمن الرحیم ټولو نه مخکې زه د مولانا صاحب د خپل جماعت ټول مشرانو ایړنه شکریا ادا کوم چې تاسو دلته راغونډ شوې رالی نوخار ته مانکی ته زمونږ کلي ته مونږ ته مو عزت راکو ورسره خپل د نوخار ټولو ملګرو ایړنه شکریا ادا کوم چې تاسو دلته نن په دې ګڼ تعداد کې شرکت وکړو او یو ځل بیا مو مونږ ته عزت راکو ستاسو ډیر زیات ایړنه شکریا ادا کوم حق مې نه جوړیږي د خبرو اکرم خان خبرې کړي دي خو یو دو خبرې وې چې کوم لازمی وې چې کوم مولانا صاحب مخکې او تاسو ټولو مخکې زه دلته وکړمه تاسو ته
دلتا مولانا صاحب تاسو نن دې کلی ته راوستو مقصد زما صرف دې جلسې عمده و ما چې کله زما پلار چې کله تاسو نه تاریخ اغستی و نو هغې ټایم نه الیکشن اعلان شوي و نه نور سو خو ما ته او زما پلار ته ستاسو د کوره چې کوم عزت ملو شوی دی که هغه ځای دورانی دی که هغه مشر دورانی صاحب دی که ستاسو زوی مولانا اسد صاحب دی که لطف الرحمان صاحب دی که طاورحمان صاحب مولانا صاحب دی که تاسو یې نو نن چې دا جلسه ده مونږ صرف او صرف دې وجې نه کوو چې کله تاسو سره اختیارات و تاسو سره وزارتونه و ستاسو ټیلیفون زور ما لیدلی دی چې وزیر اعظم ټیلیفون نه زیات طاقت تاسو ټیلیفون کې و نو هغه ټایم چې کله تاسو په اختیاراتو کې مونږ ته عزت راکړی دی نو نن که الیکشن دی او اختیارات نشته نو دا جلسه صرف او صرف دې لپاره ده چې نوخار کې مونږ هم یو او غیرت باندې هم پوهیږو په پښتو باندې هم پوهیږو انشاءالله چې کله پورې مو ژوند دي تاسو سره به ولاړ یو او ښه په نره ښه کولو به ولاړ یو دلته چې کله زمونږ مولانا صاحب زه تاسو ته اړه نه خبره وکړم چې زما سیاست کې قسم دی تاسو ته ایمانن وایم تاسو مشران یې تاسو طرف نه ډېر عزت ملو شوی دی ما خبره کولو باندې هم تاسو مخې ته سترګې شرمیږي خو تاسو ما خپل طرف نه نه مې تاسو باندې احسان دی نه په نور جا خو چې کوم روز نه پاټۍ ته راغلی یم یو نیم دوه کاله کېږي مولانا صاحب ثبوت سره چیلنج سره وایم چې په نوخار کې په دې صوبه کې په جمعیت کې چې څومره شمولیت شوی دی دومره به په بل یو ضلع کې هم نه شوي دلته ما خپل شوق دی ولې چې دا منافقت رانه نه کیږي چې اختیاراتو کې خو در سره یم خو چې اختیارات در سره نه نو بیا در سره نه یم دا سیاست نه مونږ کړی دی ګینې ما پلار په خپله د پی ټی آی وزیر و تاسو ته دا نوخار ته ښه پته ده چې زما پلار چې کله وزیر و نو ښه با اختیاره و ښه خپل فیصلې اوچتولې او دې علاقې بار بار مونږ ته مونږ خاندان ته بې انتها عزت راکړی دی خو چې کله زمونږ اختلاف رالو خپلو کې نو نه مونږ په سیټ راغلی و نه زمونږ په جایداد کې و نه مې د چا ذات سره کار شته زمونږ جنگ په اصولو چې زمونږ ملګرو سره زیاته کېدو تاسو ته پته ده چې خلک کونسلرۍ نو مې استعفا نه ورکوي خو مونږ چې ملګرو په سر کم قدم اوچت کو مونږ ته ښه پته وه چې وزارت به هم رانه ځي ایم پی اے توب به هم ځي پارټۍ به هم ځي خو چې کله د اصولو او د حقو خبره راله نو نه زما پلار دی نو خر خلکو نه رستو شوی دی او نه زه په خپله دې خلکو نه رستو شوی یم آخري خبره مولانا صاحب صرف دغه کوم چې دلته نوی پارټۍ جوړې شوی دي هر چا خپل شوق دی پوره دی کې زور دی ولګی خو افسوس راته په دې راځي چې ډیر حد پورې کوشش کیږي یو مړ پاټۍ کې خلک سا اچولو کوشش کوي دې سره مو اختلاف دی په هر طریقې ما ته پته ده چې تاسو زمونږ لپاره کم کم ځي ته جنګېدلې یې کم کم ځي ته تاسو طرف نه ټیلیفونونه شوي دي هر شي نه خبر یم ستاسو احسانات دي خو انشاءالله د نوخار خلکو په طاقت باندې په روان الیکشن کې تاسو ته به دا ثابتو چې څوک څومره طریقو نه هم زمونږ لارې بندولو کوشش کوي مونږ به یې په هر رکاوټ ختمو او انشاءالله پنځه صوبایي دوه قومي سیټونه په هر سیټ باندې به د جمعیت کینډیډیټ یي چې کم تاسو مرځئ او ګټې به انشاءالله ګټه به انشاءالله د جمعیت په دې نورو پارټیانو باندې ځان ته زه خاص طور باندې وایم چې نورو پارټیانو باندې ځان ته وخت ضایع نه کړي ما ته په دې شپږته میاشتو کې ما به اکثر دې ملګرو ته ویل ګورې ما په دې شپږته میاشتو کې چې څه خدمت هم کړی دی په نوخار کې ما پسې د مولانا صاحب لاس و زه احسان فراموش نه یم زه کلو الفاظو کې وایم که ما چاته یو ستن هم لګولې ده نو هغه شوي ده مولانا صاحب د وجې که مولانا صاحب نو ما نه شو کولې مونږ ته مولانا صاحب بیا تاسو ته وایم محنت مو کړی دی سله ورکول والا الله پاک دی
ما خپل سزا جن نشتا نه نور سشتا دین و خر مرګرو به انتهای عزت را کړی د مولوی صاحب زه چې نن سوم یم مونږ ته ډېر خاندان کې دا کوشش وشو چې زه زما پلار په سیاسي طور باندې څه بس دې ختم شو خو دین و خر خلکو زه زما پلار په سر ګرځولی او یو نیم کال دو کالونه لګاتار په نوخر کې شمولیت کیږي او نن دا ثبوت دی چې کم تاسو په نوخر کې ګورئ دا نن نوخر کې نه مونږ ثوابۍ کې ست کړی دی نه مردان کې کړی دی دا خالصتاً نوخر ضلع ده او ډیر خلک هغلته رست ولاړ دي او مانکی کې ما دې وجنه کوله چې دا مانکی دا صرف د یو کس کلی نه دی دا زموږ هم کلی دی چې کله مو مرضی دلته یو نیشنل والا ویل نیشنل والا وزیر او تقریر کې ویل چې د ملا کار د حجرې مشرۍ نه ده زه هغه ته دې ځینه وایم چې انشاءالله دومره طاقت لرو چې کم کم حجرې ته ځم ملا به د هغې حجرې مشري او زمونږ حجرې دا مخامخ زمونږ حجره ده مین صاحب تاسو به زمونږ حجرې مشري خبره دا کوم چې په اتحاد اتفاق ټول ملګري یو ځای دا الیکشن چې کم را روان دی ان شاء الله شکست به یقیني دی ټولو ته ورکوم زه صرف او صرف مولانا صاحب ته دا ووایم چې یو ځل ټول ملګري لاسونه اوچت کې او مولانا صاحب ته دا روستو پورې ګوري دا مولانا صاحب نه په کرایي راغلي دي دا صرف او صرف ستاسو په مینه کې راغلي دي لاسونه اوچت کې او مولانا صاحب ته ووایه چې ولاړ به یې مولانا صاحب سره کتاب ته به ووټ ورکوي دی روستو پورې ټولو نه تپوس کوم نو که اوس اړنه تاسو مولانا صاحب سره یې مونږ سره ټولو سره یې زمونږ خدمات منی نو دا لاسونه داسې پړک او پړکوي که نه چې دوی ټول عمر ته یاد وساتو جناب یعقوب خان خطک صاحب قاری محمد اسلم صاحب مفتی حاکم علی حقانی صاحب نعرہ تکبیر حضرت مولانا عطا الرحمن صاحب انشاءاللہ من د دې سټیج نه خپل قائدی روتا قائد ملت اسلامیتا دا یقین دہانی ورکو چې انشاءاللہ را روان صوبائی الیکشن کی با پنزا صوبائی حلقے دا کتاب گٹی انشاءاللہ والعزیز تکیزا ہوا انشاءاللہ الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى
لا سيما على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وصحبه ومن بهديه مهتدى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. صدق الله العظيم. گران مشرا، دغه اجتماع صدر محترم، دغه اجتماع میزبان جناب لیاقت خان، جناب احد خان، درنو مشرانو، ډیرو قدرمندو، غیرتمندو مسلمانانو ورونو، نن دغه اجتماع او په دغه خاورې باندې دا دومره عظیمه اجتماع دا صرف په جمعیت علماء اسلام باندې ستاسو اعتماد نه ده، بلکې د لیاقت خټک صاحب په فیصلې باندې هم ستاسو اعتماد ده. او انشاءالله العزیز د جمعیت علماء منشور، د جمعیت علماء اسلام نسب العین، د جمعیت علماء اسلام مقاصد، دا به په یو نوي جذبه، په نوي ولولې، په خلوص او محبت سرته رسو او دغه مقاصد به حاصلو، ځکه چې پاکستان بقا له دغه مقاصد سره تړلی ده. زما محترم ورونو، نوخار اسے ہم ما دے پارا س ناول دا علاقہ نہ دا، ما پا اکوڑی دار علوم کے اتکار تیر دیتا سو سرا ما هتا سره ډېر د عمر یو غټه حصه تېره کړې ده. او انشاءالله زه چې تاسو سره کومه خبره کوم او تاسو نه کوم لوز اخلم، دا ډېر په حجت سره تاسو نه لوز اخلم. د خپلوالۍ په احساس باندې تاسو نه دا لوز اخلم. دې خاورې په جمعیت علما مخکې هم اعتماد کړی ده، او انشاءالله په مستقبل کې به هم تاسو په جمعیت علما اسلام باندې اعتماد کوئ. استاد سره خو دغه ابتدایي خبرې ما پښتو کې وکړې، خو میډیا والا وایي چې موږ د په اردو کې کوي. نن سبا خو سوشل میډیا دور ده، دادې سے آواز ټول ملک ته هم رسی او دنیا ته هم رسی. نو ډېر دنیا دا چې هغه بیا په پښتو نه پوهېږي، او پښتون خو الله داسې قابل پیدا کړی ده چې هغه بیا په اردو باندې پوهېږي. ولا لا
یہ وطن عزیز جو ہم نے لا الہ الا اللہ کے نعرے سے حاصل کیا تھا 75 سال گزر گئے ہیں کیا کبھی ہم نے من حیث القوم اپنے گریبان میں جھانک کر سوچا ہے کیا کبھی ہم نے اپنا محاسبہ کیا کیا ہم نے کبھی اپنی قومی زندگی کو جھنجھوڑا کہ اس ملک میں ہماری اسٹیبلشمنٹ نے اس ملک میں ہماری بیوروکریسی نے اس ملک میں ہمارے جاگیردار اور صنعتکار نے لا الہ الا اللہ کے ساتھ کیا مذاق کیا ہے اور کس طرح اس وطن عزیز میں اللہ کے دین کے سامنے رکاوٹ بنتے رہے ہیں سو پون صدی کوئی تھوڑا عرصہ نہیں ہے ابھی 25 سال پوری صدی گزرنے میں باقی ہیں 75 سال ہم نے گزار دیے اب ہمیں نئے زاویے سے سوچنا ہوگا ہمیں ایک نئی نظر کے ساتھ سوچنا ہوگا پرانی لکیروں کی پیروی کرتے کرتے اب ہم تھک چکے ہیں 75 سال ہم نے پرانی لکیروں کی پیروی کی ہم نے جو انہوں نے کہا اس کی پیروی کی اب ہم مزید ان عناصر کی منافقانہ فکر منافقانہ کردار کی مزید پیروی کرنے کے لیے تیار نہیں میرے محترم دوستو پاکستان کا اقتصاد تباہ کر دیا گیا ہے پاکستان کا امن تباہ کر دیا گیا ہے یہاں اس وطن عزیز میں آج انسانی حقوق محفوظ نہیں ہیں آج ایک مسلمان اور ایک مومن کا خون جو کسی بھی دوسرے کے لیے حرام ہے اسے اپنے لیے حلال تصور کیا جا رہا ہے اور علماء کرام بیٹھے ہیں اگر کوئی چیز حرام ہو اور آپ وہ حرام کام کرے حلال سمجھ کر تو کیا وہ مسلمان رہ جاتا ہے سو آج مسلمانوں کا خون بہایا جا رہا ہے اور بہانے والا بھی مسلمان ہوتا ہے اور وہ سمجھتا ہے کہ میں جو کچھ کر رہا ہوں یہ میرے لیے حلال ہے میں اسے کہتا ہوں ایمان کی تو دور کی بات جہاد کی تو دور کی بات تم پہلے اپنے دل پہ نظر ڈالو کیا تم اس کے بعد مسلمان کہلانے کی بھی مستحق ہو انسان کی جان محفوظ نہیں ہے انسان کا مال محفوظ نہیں ہے اس کی عزت و آبرو محفوظ نہیں ہے اور جس ملک پہ انسانی حق محفوظ نہ ہو اس پر کسی کو حکومت کرنے کا حق حاصل نہیں ہے کہاں ہے انصاف ہر آدمی در بدر کی ٹھوکریں کھا رہا ہے عدالتوں سے انصاف نہیں مل رہا اس کو اور اگر آپ کسی سے کہیں کہ ظلم مت کرو انصاف کرو تو کہتے ہیں آپ ہم پہ تنقید کیوں کر رہے ہیں تنقید نہیں کر رہے تمہاری اصلاح کرنا چاہتے ہیں تم کوئی آسمان سے اترے ہوئے فرشتے نہیں ہو تم بھی ہماری طرح کے انسان ہو لیکن اگر تم غلط راستے پر ہو تو پھر تمہیں سیدھا راستہ بتانا یہ ہمارا فرض بن جاتا ہے میرے محترم دوستو معاشی بدحالی آ چکی ہے اللہ رب العزت ایک آبادی کی مثال دے کر فرماتے ہیں کہ ایک بستی جہاں پر دور دور سے
رزق کھچ کھچ کے آ رہا ہے اور وہاں امن بھی ہے وہاں اطمینان بھی ہے لیکن جب انہوں نے اللہ کے انعامات کی ناشکری کی تو پھر اللہ نے ان پر معاشی تنگی اور بدامنی مسلط کر دی یہ دونوں چیزیں آج ہمارے ملک میں موجود ہیں کیا ہم نے کبھی اپنے گریبان میں جھانک کر یہ سوچ رہا ہے کہ نہیں کہ ہم کہاں پر اللہ سے بغاوت کر رہے ہیں کہاں پر اللہ کی نعمتوں کا ہم شکر ادا کر رہے ہیں ہم اپنے اس پاکستان کی نعمت کا بھی شکر ادا نہیں کر رہے ہیں ہم نے اس ملک کی آزادی و حریت اس کو بھی امریکہ اور مغرب کی بھیم چڑھا دیا ہے ہم اللہ کی بندگی کرنے کی بجائے امریکہ کی غلامی کرنے کے لیے آمادہ رہتے ہیں انگریزوں سے نجات پانے کے باوجود آج بھی ہم انگریزوں کی پیروی کرنے کے لیے تیار بیٹھے ہوتے ہیں ہمیں آزادی کے نام پر ایسی آزادی نہیں چاہیے آزادی تب ہوگی جب ہم انسانوں اور طاقتور انسانوں کی غلامی سے نکل کر اپنے رب کی غلامی کی طرف جائیں گے اگر رب ناراض ہے امریکہ کی رضامندی مجھے کیا دے سکے گا 75 سال میں نے اس کی غلامی کی ہے تو پھر آج بھی ہم کیوں بھوکے ہیں پاکستان واحد اسلامی ملک ہے جس کے پاس ایٹم بم ہے پوری اسلامی دنیا کا ایک بھی ملک لیکن اس کے باوجود ہم خوف زدہ ہیں اور جہاں ایٹم بم ہماری حفاظت کرنے کے لیے ہے وہاں ہم اپنے ایٹم بم کی حفاظت کے لیے فکر مند رہتے ہیں پوری بین الاقوامی دنیا کا ہمارے اوپر دباؤ ہے کب ہم اس دباؤ سے نکلیں گے کب ہماری قومی غیرت جاگے گی کب ہمارا قومی احساس بیدار ہوگا لہذا نئے سرے سے سوچنا ہے چھوڑو پرانی لکیروں کو جمعیت علماء ایک زمانے سے اس ملک کی سیاست میں ہے ہر چند کہ جو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ یا بیوروکریسی ہے یا یہاں کا جاگیردار اور سرمایہ دار اور صنعت کار ہے بلکہ اب تو یہاں پر خود کو بڑے سیکولر کہلانے والے لوگ وہ بھی کہتے ہیں ملہ کا سیاست کے ساتھ کیا تعلق ہے ریاست کو مذہب سے آزاد کر دو سیاست مذہب کا کوئی تعلق نہیں ریاست اور مذہب کا کوئی تعلق نہیں تم کٹتے رہو تم چیختے رہو تم چلاتے رہو تم روتے رہو جمعیت علماء موجود ہے تو اس پاکستان کے مستقبل کی سیاست اسلام کے علاوہ اور کوئی چیز نہیں ہو سکتی نعرہ تکبیر جمعیت علماء اسلام میرے اکابرین کے نظریات کا نام ہے نظریہ ہو یا اس نظریے کے لیے کام کرنے کا رویہ ہو یہ ہمیں اپنے اکابر سے ملا ہے اور اس کو فروغ دینا اور قوم میں اس کو قبولیت دینا یہ میرے کارکنوں کی محنت اور کاوشوں کا نتیجہ ہے اللہ تعالیٰ کی امداد اور اس کے فضل و کرم سے تو میرے محترم دوستو یہ کوئی آسان کام نہیں ہے آج آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا اس بات پر اتفاق ہے اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ سن 1940 میں جب لاہور کے مینار پاکستان کے میدان میں
قرارداد پاکستان منظور ہوئی تو اس قرارداد کا حصہ تھا کہ فلسطین کی سرزمین پر یہودی بستیاں آباد کرنے کو روک دیا جائے. یہ فلسطین پر قبضے کی سازش ہے اور بانی پاکستان نے بڑے واضح الفاظ کے ساتھ کہہ دیا تھا کہ ہم فلسطینیوں کے شانہ بشانہ کھڑے ہوں گے. سن 47 میں پاکستان بنا اور 48 میں اسرائیل. تو قائد اعظم نے کہا کہ یہ برطانیہ کا ناجائز بچہ ہے. جناح صاحب کی پیروکاروں میں تم سے پوچھنا چاہتا ہوں, صرف اس کا نام بیچنے کے لیے تم ان کے پیروکار ہو؟ اور پھر جب اسرائیل وجود میں آیا اور اسرائیل نے اپنی خارجہ پالیسی کا اعلان کیا, خارجہ پالیسی کی پہلے اعلان میں انہوں نے اس اصول کو واضح کیا کہ اسرائیل کا مقصد ایک نوزائیدہ اسلامی ملک کا خاتمہ ہوگا, یعنی پاکستان کا خاتمہ. آج فلسطینی میدان جنگ میں ہیں, وہ حالت جنگ میں ہیں, اور اسلامی دنیا میں سوائے الفاظ کی حمایت کے کوئی چیز ان کے پلے نہیں ہے. افغانستان پر حملہ ہوا, ساری اسلامی دنیا امریکہ کے سامنے سجدہ ریز ہو گئی, لیکن یہ جمعیت علماء تھی جس نے ان حالات میں اٹھ کر کہا کہ نہیں, امریکہ جارحیت کا ارتکاب کر رہا ہے اور افغانستان پر حملہ کرنے کا اسے کوئی حق حاصل نہیں ہے. جب جنرل مشرف ان کو ہوائی اڈے دے رہا تھا ان کے جہازوں کو حملہ کرنے کے لیے پاکستان کی فضائیں دے رہا تھا تو یہ پاکستان کی سرزمین امریکہ مردہ باد کے نعروں سے گونج رہی تھی اور جمعیت علماء کے کارکن نے یہ پرچم اٹھایا تھا. اسرائیل کا جو یار ہے, امریکہ کا جو یار ہے, امریکہ کا جو یار ہے. سو آج اگر غزہ سے فلسطین پر, فلسطین کی سرزمین سے اسرائیل پر حملہ ہوا ہے اور اسرائیل کے ہوش اڑا دیے ہیں, امریکہ براہ راست اس کی مدد کے لیے پہنچتا ہے, برطانیہ براہ راست اس کی مدد کے لیے پہنچتا ہے, امریکی وزیر خارجہ آتا ہے اور کہتا ہے میں صرف امریکی وزیر خارجہ کی حیثیت سے نہیں آیا, میں تمہارے پاس ایک یہودی کی حیثیت سے آیا. اگر امریکہ کا وزیر خارجہ اسرائیل آ کر کہہ سکتا ہے کہ میں ایک یہودی کے طور پر آیا ہوں, اسلامی دنیا میں کسی کے پاس یہ غیرت نہیں کہ وہ کہہ سکے کہ فلسطینی مسلمان بھائیوں ہم مسلمان کی حیثیت سے تمہارے ساتھ کھڑے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المسلم اخو المسلم لا يظلمه ولا يسلمه, مسلمان مسلمان کا بھائی ہے, نہ مسلمان مسلمان بھائی پر ظلم کرتا ہے اور نہ ہی مسلمان کو کسی کے ظلم کی سپرد کرتا ہے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پر فرمایا مثل المؤمنین فی توادهم وتعاطفهم وتراحمهم كمثل جسد واحد اذا اشتكى عينه اشتكى كله واذا اشتكى راسه اشتكى كله واذا اشتكى عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. مسلمانوں کی مثال ایک دوسرے کے ساتھ دوستی کرنے میں, ایک دوسرے پر مہربان ہونے میں, ایک دوسرے کے ساتھ ہمدردی کرنے میں,
ایسا ہے جیسے ایک جسم، جسم کے اگر سر میں درد ہو تو پورا جسم بے قرار ہو، اگر اس کی آنکھ میں درد ہو تو پورا جسم بے قرار ہو، اگر اس کے جسم کے کسی حصے میں بھی درد مچل رہا ہے پورا بدن اس کا ساری رات جاگتا ہے اور بخار میں مبتلا ہو جاتا ہے. کیا ایک مسلمان بھائی کے لیے آج ہم اپنے اندر یہ کیفیت محسوس کر رہے ہیں؟ جنگ ہے جنگجوؤں کے ساتھ لڑو، جنگ ہے مجاہدین کے ساتھ لڑو، لیکن پورے غزہ پر بمباری کرنا، عمارتوں کی عمارتیں زمین بوس ہو گئی، 11 سے 12 ہزار جو شہداء گنے جا چکے ہیں، جن کے جنازے پڑے جا چکے ہیں، 4 سے 5 ہزار اس میں نابالغ بچے ہیں، 4 سے 5 ہزار اس کی خواتین ہیں، بچوں اور خواتین اور بوڑھے، اور وہ لوگ جو پرامن شہری ہیں تم نے ان کا قتل عام کیا ہے، اور جو ملبو کے نیچے ہے وہ اس کے علاوہ. کیا یہ جنگی جرائم کا مرتکب نہیں؟ کیا عالمی عدالت انصاف یا بین الاقوامی انسانی حقوق کی تنظیمیں وہ کوئی حق بات کریں گی یا گھونگ رہیں گی؟ جب مسلمان کسی کو گزن پہنچاتا ہے تو پورے امت مسلمہ کو تم دہشت گرد کہتے ہو، مذہب اسلام کو دہشت گردی کا مذہب کہتے ہو، پوری دنیا چیخ اٹھتی ہے. آج انسانیت کا قتل عام کیا جا رہا ہے، بچوں کا قتل عام کیا جا رہا ہے، مساجد کو بمباری کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، بازاروں کو، مارکیٹوں کو، سکولوں کو، ہسپتالوں کو، تم نے زندگی کی تمام پہلوؤں کو تباہ و برباد کر دیا، زندگی معطل کر کے رکھ دی، اور اس کے باوجود بھی آپ حق کی اور اپنی دفاع کی جنگ لڑ رہے ہیں. سنو مسلمانوں، مسلمان حکمرانوں، بیت المقدس ہمارا ہے، مسجد اقصی ہمارا ہے، اور اس کو حاصل کرنا ہمارا بنیادی حق ہے. میرے دوستوں، آج ایک مسلمان بھائی کے شانہ بشانہ کھڑا ہونا یہ ہر مسلمان کے اوپر فرض ہے، اسلامی حکمرانوں کے اوپر فرض ہے. اور اگر ہم نے افغانستان کے اوپر حملے کی مذمت کی تھی، ہم نے اسرائیل کے اوپر صہیونی قوتوں کی حملے کی مذمت کی ہے، صرف مذمت نہیں کی، میں نے اللہ کی توفیق کے ساتھ جرأت کی اور قطر جا کر میں نے فلسطینی مجاہدین کے قائدین سے بات چیت کی. اور میں نے ان سے سنا، انہوں نے صاف صاف کہا کہ ہمیں سب سے زیادہ توقع پاکستان سے ہے، اس لیے مجھے حق پہنچتا ہے کہ میں اپنے ملک کے حکمرانوں کو جھنجھوڑوں. لیکن ان حالات میں مجھے جمائما گولڈ سمتھ کا ایک ٹویٹ بھی پریشان کر رہا ہے، جو کہتی ہے کہ اسرائیل کے ساتھ ہمارے خاندانی تعلقات ہیں، اور میرے پاکستان کے سابق رشتہ داروں کی بھی ان کے ساتھ خاندانی تعلقات ہیں. تو جب میں نے کہا تھا کہ عمران خان یہودیوں کا ایجنٹ ہے، لوگوں نے میرا مذاق اڑایا. مجھے یقین تھا میں اپنی بات پہ ڈٹا رہا،
اور آج بچہ بچہ اس بات کو تسلیم کر رہا ہے کہ یہ بیرونی ایجنڈے پر آیا ہوا تھا، یہ پاکستان کے ایجنڈے پر نہیں تھا۔ یہودی ایجنٹ، یہودی ایجنٹ، یہودی ایجنٹ۔ میرے دوستو، جس نے پاکستان کے نظریے کو دفن کیا، جس نے پاکستان کی تہذیب کو دفن کیا، بد اخلاقیوں کا تذکرہ کرنا ہمارے لیے مشکل ہو جاتا ہے، ہمارے منہ پر وہ الفاظ نہیں آ سکتے، ہمیں حیا آتی ہے، لیکن بد اخلاقی اور بے حیائی کے جو بیج اس نے ملک میں بوئے ہیں، اور خاص طور پر پشتونخوا کے اندر کہ پشتونخوا کے نوجوان نسل کو کس طرح گمراہ کیا جائے۔ بخدا اس جلسے میں موجود نوشہرہ کے نوجوانوں، میرے سامنے ان کے لوگوں نے اعتراف کیا ہے کہ خیبر پشتونخوا کے پشتون بیلٹ میں مذہب کی جڑیں گہری تھی، اور مذہب کی ان گہری جڑوں کو اکھاڑنے کے لیے ہمارے پاس عمران خان سے زیادہ مناسب آدمی اور نہیں تھا۔ میرے ساتھ سامنے انہوں نے اعتراف کیا، اور یہ بات اس وقت میرے سامنے کہی۔ میں وہ وقت بھی بتا دینا چاہتا ہوں، نوشہرے والوں کے لیے ضروری ہے، یہ بات اس وقت مجھے انہوں نے بتائی جب صوبے میں جناب پرویز فٹک صاحب کی حکومت بن رہی تھی، اور یہاں کی صوبائی حکومت ان کے حوالے کر رہی تھی۔ آپ بتائیں، کیا ہم نظریاتی جنگ نہیں لڑ رہے؟ کیا ہم اپنی تہذیب کی جنگ نہیں لڑیں گے؟ کیا ہم اپنے نوجوان کو گمراہی سے نہیں بچائیں گے؟ تمہیں حکومت دی جائے گی، تمہیں وسائل دیے جائیں گے، تمہیں اربوں ڈالر یہاں پر بھیج کر نوجوانوں کے مستقبل کو تباہ کرنے کے لیے سارا کچھ کیا جائے گا، تو پھر ظاہر ہے ہمارے ہاتھ میں کچھ نہیں۔ لیکن جو قوت ہمیں اللہ نے عطا کی ہے، زبان کی طاقت ہے، اخلاق کی طاقت ہے، ہم نے گاؤں گاؤں جا کر اپنے نوجوان کو اس گمراہی سے محفوظ کرنا، یہ ہمارے زندگی کا حصہ بن جاتا ہے۔ میرے محترم دوستو، ہم نے بہت لمبی جنگ لڑی ہے، اور جب ناجائز طریقے سے دھاندلی کر کے اسٹیبلشمنٹ نے ان کو اقتدار کی کرسی پر بٹھایا، تو اس اسٹیبلشمنٹ کو، ان جرنیلوں کو منہ پر کہنے والا، رو برو کہنے والا فضل الرحمان تھا کہ میں نے کہا کہ تم نے دھاندلی کرائی ہے، تم نے دھاندلی سے اس کو اقتدار پر لایا ہے، اور میں دھاندلی کا الیکشن تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں۔ سلام ہے، سلام ہے۔ اور میرے اطمینان کا باعث تھا، میرے اطمینان کا باعث تھا جب مجھے یہ احساس ہوتا تھا کہ یا کسی وقت حضرت حسین نے یزید کے ہاتھ پر بیعت نہیں کی تھی، اور یا ہم نے یہاں عمران کے ہاتھ پر بیعت نہیں۔ انشاءاللہ العزیز، یہ نظریاتی جنگ آپ نے لڑ لی ہے، اور اس راستے میں جو بھی آتا ہے، ہم کسی کو جنت کے راستے سے نہیں روک سکتے، حق کے راستے سے نہیں روک سکتے، اسلام کے راستے سے نہیں روک سکتے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ اس راستے کو اور طاقتور بنانا ہے، اور طاقتور بنانا ہے، اس تحریک کو آگے لے جانا ہے، اور مجھے یقین ہے کہ جہاں علماء کرام نوشہرہ کی سرزمین پر اللہ کی دین کا پرچم بلند کیے ہوئے ہیں، لیاقت خٹک اور احد خٹک بھی یہی پرچم اٹھا کر اللہ کی دین کی سربلندی کے لیے میدان عمل میں رہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کی حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں خلوص بھر دے، اور ہماری اس جد و جہد کو اپنے دربار میں قبول فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ آمین۔
مولانا صاحب تقریر خاتم کو دس لاکھ کا نوٹ میرے پاس ہوں میرے چیک پینڈال سر دے دور تے چھوڑ دے کہ نو کو پاس تے میں بھائی محبت ایک لاکھ کا نوٹ کا نوٹ غریبوں کا سہارا دے مولانا لوٹ پچھو رہا ہوں کال کو تے لوٹ کرا کرتا باشا ملوتی جو عدد دار دار و باشا گری جو عدد نبورا کلو بچه تا فرکال آباد آو سی و مولانا سیم دار جو عدد دار خدا ورست نفیل دار دار آن دار دوينه دا ټول خالق چې دی وینه کلر دیا لکه وی شر کوي په مستي اورمره سلام عزت کا پالا گون ہے پاکستان زندہ باد پاک فوج زندہ باد وسلام